السلام علیکم بخیر اغلی خوش آمدید مرحبا اند ویلکم نو صاحب محترمه بس نن راغلو دی خو د شمشری جمعه طرف ته دا جمعه خوري په خوانه د ډېر تاریخي ځای ده خو دا څو وخت نه بند وو کار په شروع نو اوس یې دوباره جوړ کړی دی او بس زم راغلم دلته کېناستلم نو مالله زه لږ سیل به یم وکړو ځکه زه خو چې نو زه خو چې همیشه زم راځم په همدې لاره باندې زم راځم نو همدا مې لاره ده خو بیا هم وویل چې تاسو سره شریک کړم چې څنګه جوړ کړی نو هماغه پخوانی نقشه ده پخوانی ډیزاین ده خو صرف دا مخه کې دیوال ته تاو کړی دی او دا بوټي لګولي او ګلان ملانې لګولي دي نو بس نور پکې څه شی نوي نشته هماغه زوړ جومات دی خو لږې رنګ کوو جوړې کوو کم ځای نه چې خراب او مکمل جوړ کړ او دا شاوخوا ته مکمل دا ساحه چې ده مکمل تیږه ولګوله نو بس فعلا خو په د شمشیری جومات کې همدا خبرې دي ډیر واچو چې زو تیمور شاه قبر ته نو تیمور شاه چې وه د احمد شاه بابا زوی وه نو هغه قبر چې دی دلته په کابل کې دی تیمور شاهي ساحه چې ورته وایي خوا دېخوا چې کوم مارکیټونه دي ډېر پخواني نو د هغې سره خوا کې دلته د ده قبر دی پخوا بند و نو اوس تقریبا چې د روزې نه مخکې نه خلاص شوی دی او بس خلک پرېږدي چې راسي دلته دومره غټ ځای نه دی بیرون وړکی غوندې ځای لري خو بس دا قبر دی یو تاریخي ځای دی او بس موږ هم نن راغلو موږ ویل راځه چې وګورو او تا سره به هم شریک کړو نو بس زه یې مه نثار هم راسره یو ځای سه نو بس دا ساحه ده نو قبر یې نه معلومیږي چې قبر یې لاندې دی که بره خو ځای نشته دی بره خو مکمل دسه خلاص دی نو لاندې کېدای شي نو ګورو که چېرته لاندې لاره هم پیدا کړه ورغلو نو ډېر هلکان راغله او بیرون ووتل نو موږ هم ګرځو ورپسې چې قبر چیرته دی نو ور به سو نثار ګرځي مخکې دی او زه ورپسې یم چې قبر یې را پیدا کړو خو نه ښکاري ما په خیر لاندې دی لاره شته ورګه چې ځای پیدا کړه کچې نو یا الله خیر کی دلته ده دروازه جوړه کړې ده نو ښکاریم نه ګروپونه بند دي ځکه چې څوک نشته نو چې ګروپونه لګېدلې دي خواته خواته ګروپونه ورته لګولي خو چالان نه دی چې خبره چې رڼا وای او قبر یې سر کې ده نو یو قبر نه دی نه بلند دی نثاره وګوره څو قبرونه دي نو ځای بند دی غټ قلف ورته اچولی دی او بند دی
خواته وګرځیدم وګرځیدم بس دلته ناسته او شمال هم لګیږي او به دې خوا خوا چیرته روان شه کینه دغه به دغه بلته کینو او بیا به ورځو پې ها راشل تکینو یاد کرده چیرتا؟ دقل تو داره گا داره گا چینی سر اکس خواردی و خواه اکس ورتو باسم کم زی که داره گی؟ بمبی مخه که ودرگه چی را نستی نو از خورازی کم زای نه سید هم دلتا لگ دی خواسا باس ماس کو باسا او باسا لگ دی خواسا نو دای بس مقبره ده او دا دې خوا خوا ته چې دا څونه ساحه ښکاري دا مکمل دونه پارک دی ډېر غټ ځای نه دی بس وړکی غوندې پارک دی او ښی ښه خفی څه دی ارامه مثال خبره ښه ارامه ځای دی چې بس وختي مونږ راغلو دلته یو فامیلي ناسته وه خاموشه څوک نسته یو نیم کس راځي ناست ول وبخه او اوس هغه هلته یو څو کسان ناست دي فامیلي ته نو بس ارامه ده بس خلک راځي او دغه تشنه ساحه ده او خپل وخت تېری پکې بدرګه چې دا کاسې د پاره کاروبار شروع دی سم کاسې وسی لګ دې خو کنه چوکې منس کې کنه او صحیح شو هم تا فامیلی نه نسی نو بعد د تیمور شاه د قبر چکر مو او زیارت مو که نو په دې ویډیو کې هم دومره نو هر ځای کې چې خوشاله او آباد اوسېږئ د الله په امان مې پاسه ګلاونه کې زمي ساره و ترانس ترانس په څه په دې کې بیا څه چاخلې سيده